زه خواست کوم د انجمن تاجران جنرال سیکرټری جناب ملک جنید صاحب ته چې راشي د دغه چکمه مسله دا مقصدی مسله ده دغه نزاکت مطابق چکم دی خیالاتو ته دغه تاثیرات او اظهارو کې تاسو وړاندې او حکومت یې وخت نه یو مطالبه وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه زه داد در کوم جی موین بای تاسو ته او تاسو دی ورکرانو دا او دا باچا سے خبره چې ډیر د افسوس مقام دی. دا اکبر پوری 35000 روډ دی، د ډیسټریکټ کې ټول نه زیات روډ بینک دا اکبر پوری دی. دا مسله د ټول اکبر پوری په کار ده چې ټول اکبر پوری راوځي. خو یو ځل بیا به مونږ افسوس وکړو چې دا هغه عوام دي زما په خیال کم چې بیلونه جمع کوي، کم چې کونډې نه لګوي. چا چې کونډې لګولې دي نو هغه نه نډو شمولیت نه دی کړی. په کم سترګو به هغوی راتلل او دلته د عوامو مخکې ته به ودرېدل. نو دا هغه نر خلک دي چې بل پیمنٹ کوي نو دای نن راوتی دی دای سره ناجیزه کیږي. ما ځانی کور کې سلور میټر لګولې دي، 1,05,000 روپۍ بل میراله دی، لکه کم کم میاش کې بجمه کو. مون خدا شکر دې ګوزارا کیږي. غریب خلک بس کوي، زنا عام شو، لار شو کې عام شو، خلکو مجبوری ده. مون وای یره سړی غال شو، پس باندې غال شو، هغه ته بچی جاړي، هغه ته ما باندې څه کوي؟ زنا عام کیږي څه د وجې نه؟ کور کې ماشومان د لوږې نه مري. دومره مهنګای ده، یو سړی 15,000 روپۍ تنخواه ده، هغې کې به هغه 10,000 بل ورکوي. د 150 یونټو 10,000 بل راځي. ټیک ده، 5,000 نه کم به ګوره، پوره کې رینټ شته نه ده کور. نو 15,000 خو دا شو، هغه غریب یو هفته کار کوي، صرف اوړو دپاره 3,000 باندې توړه ده. نو 600-700 روپۍ ورځ خو هفته کې صرف هغه وړي. نو کرایه به چېرته نه ورکوي؟ څوک کالی خرڅوي، څوک د ځمکې خرڅوي، او دغه رنګ نو در کمې به کیږي، کال نیم به ګزاره کیږي. دې نه پس به خلک لازمي خودکشیانې کوي. نو مهرباني وکړئ جی اکبر پور والا، درخواست دی چې راوځئ. دا یو یونیټي پکار ده، ټول آل سیاسي پکار دلته چې ټول دلته موجود وو. دا یو اجتماعي مسله ده، ډېره د افسوس خبره ده جی. او بس دا اکبر پورې زما په خیال باندې ګډه اړو په دې خبرو باندې نه کیږي او نه دی کې څه اتفاق راځي. دا د اتفاق خبره وه، دې کې ټول کلی راوتل پکار دي. لکه کم از کم یو 2,000 کسان خو دلته موجود پکار وو، په مین لاره باندې رالی، مین مارکیټونه دي، مین کورونه دي. نو بس الله دې پاک اکبر پورې خپل رحم وکړي دې خلکو کې. خو څه چینج مونږ ته نه ښکاري، الله دې بس خپل کرم وکړي جی. میرا